دا حمله موضوع د تیرلو لپاره د سکایپ لالر را سره میلمه دی د سیاسی چارو شنون که کاغلی زمان ستانیزای سیب. ستانیزای سیب سلامونه ستریما سی پا تاجکستان که دا افغانستان پاره دا ناست چوده دل چوم را مهم گانه. سلام دی تاسو بخن اقوام ستاسو او ریدون که لیدون که تاور سیگی. زه فکر کوم په نړیواله سطحه چې هره غونډه کېږي هره موضوع چې افغانستان سره مرتبطه وي هغه د اهمیت وړ ده د دې په خاطر چې د افغانستان حکومت داسې په رسمیت نه ده پیژندل سوی اما په عین وخت کې د نړۍ او په خصوص د منطقې سیاست تر خپل سیورو لاندې راولي نو دغې په خاطر اهمیت یې تریو هده پر مهم ده و بله په دې کې دوه مهم مسئله د ایران د ملي امنیت د شورا منشي ویلی دی په افغانستان کې امنیتی و مسئله او د دې ترمنځ له ترهګرۍ سره مبارزه د دې ناستې اصلي موضوعات یې جوړول دغه موضوعات څومره اوس د بحث وړ دي په اوسني وضعیت کې داسې ده چې یا به افغانستان په داسې پیښو کې خپله محوریت وساتي او په دې محوریت به خپل فعال نقش ولوبوي او یا به غیر فعال یې څه یعنې د منطقې هیوادونه به د افغانستان سرنوشت او تقدیر باندې یا لوبې کوي یا اقلا هغه به مطرح کوي چې په هغه صورت کې هغه محوریت د افغانستان غیر فعالانه کېږي نو هغه مربوط په همدې ده چې که په افغانستان کې یو مشروع حکومت موجود وای د افغانستان د دولت نمایندګي به د افغانستان محوریت په فعالانه توګه په منطقه کې ښودلی و چې پر هغه ځای چې زه پوهېږم فکر کوم دغه شی وجود نه لري اوس بله ستانځی صاحب یوه مهمه مسله هم دغه ده د افغانستان په اړه باندې ناسته کېږي د افغانستان استازی نشته آیا داسې ناستې بیا رغنده رول لوبولی شي که نه داسې ناستې رول لوبولی سي حتمن اما دا چې هغه به رغنده وي که به نه وي هغه بیا بله مسله ده په خصوص دا چې که د افغانستان نماینده هلته نه وي په یو شکل سره له اشکالو هغه د افغانستان په ګټه نه تمامېږي په دې چې افغانستان لکه چې ما وویلې فعالانه رول نه شي لوبولی د یو ناظر په حیث یا حتی د یو ناظر په حیث هم دغه رول نسی لوبولی نو افغانستان په یو شکل نه په یو شکل د افغانستان د ولس او د خلکو د دولت تقدیر متاثر کیږي د منطقې د هیوادونو له تصامیمونه ده بله ستانځی صاحب څه فکر کوي ولې افغان لوري ته بلنه په دې ناسته کې نه ده ورکړل سوې کله چې د افغانستان پر محوریت باندې ناسته جوړیږي ولې افغان لوري ته تر اوسه پورې بلنه نه ده ورکړل سوې په دې ناسته کې د ګډون واضح خبره ده که افغانستان په رسمیت پیژندل سوی وای افغانستان ته به بلنه ورکړل سوی وای افغانستان به خپل محوریت ساتلی و خپل اهمیت به یې درلوده د افغانستان د حکومت نماینده که البته په رسمیت پیژندل سوی وای ممکن د اجندا په جوړولو کې به دوی نقش درلوده دوی به د خپل هیواد د سرنوشت تعیین کوونکي و په هغو رابطو کې چې د منطقې له هیوادو سره یې لري متاسفانه داسې شی نشته اوس بله ستانځی صاحب دا به داسې حال کړی چې همدغه هیوادونه چې د افغانستان په اړه باندې ناسته کړې ده چین، روسیه، ایران دا هغه هیوادونه دي چې په یو زیات شمیر کې دغه اوس د اسلامي امارات استازي یا ډیپلوماټان شتون لري او هلته د افغانستان ډیپلوماسي دستګاه فعاله ده زه فکر نکوم چې د افغانستان استازي په دغو هیوادو کې د یو پیژندل شوي په رسمیت پیژندل شوي هیواد په شکل هلته وجود لري درست در روابط به سره لري هغه روابط عند ضرورت ممکن اقتصادي و ممکن د نورو ستونزو له امله چې هغه هیوادونه متاثر کېږي له هغه نه اما هغه د یو ډیپلوماتیک رسمي پیژندل حیثیت نه پیدا کوي اما راشه درشه ده په یو ډول باندې ویلی سو چې دا اوس د روسیې سفارت په افغانستان کې پرانیستی دی په روسیه کې د افغانستان سفارت خلاص دی دا فکر کوی په یو ډول نامرئی ډول باندې خپل رسمیت پیژندل نه دی
هیوادون خپل رابط لیو بل سره په اکثر مواردو کې نه قطع کوي، په خصوص دا ځکه هغه روابط په خونه موجود و. نو دا روابط شته، هغه کېدلی سي د په نهایي سطح په نهایت کې د رسمیت پیژندلو ته ورسیږي، اما په اوس شرایطو کې هغه نشته. نو دا حتمي نه ده چې سفارتونه دې وتړل سي، اما دا چې د یو هیواد نماینده په یو بل هیواد کې هغه خپل اعتمادنامه یې نه وړاندې کړلی او هغه اعتمادنامه نه یې منل سوی د کوربه هیواد لخوانه، دا د رسمیت حیثیت نه لري. اما و دفترونه به ممکن تجارتي یې ممکن نور اړخونه ولري، اما د سیاسي پیژندنې حیثیت ترغزات مات معلومات ست دالا تروسن د منستر راغله. بله استانتای سی استاس پرانګ باندې د دغه ناست اثرات په افغانستان کې څه وی؟ مشکل سره د په دقت سره دغه اټکل وکي، اما حتما دا تاثیر لرون کړي، په خصوص دا چې هغوی په داسې مسایلو باندې خبرې کوي. مثلا بشري مشکلات چې دلته شته په افغانستان کې، لوږه شته په افغانستان کې، بیکاري شته په افغانستان کې، سیاسي نارضایتي شته. دغه نارضایتیانې ګاونډي هیوادونه تر یو حده متاثر کوي، او ممکن دی بعضی هیوادو په مورد کې حتی که دای متاثر نه کی حقوقی غواړي سه په یو شکل دا په خپل سیاستونو کې مرتبط وګڼي او تصامیم ونیسي، اس تصامیم چې هغه به د افغانستان په وضعیت باندې تاثیر واچوي. د افغانستان د نماینده د غیبت په صورت کې دغه تاثیر فکر نه کوم چې مثبت وي. بله استاد زای صاحب، په دې ناسته کې لوی هیوادونو چین، روسیې چې عملا دا اوس روسیه یو ډول د لویدیځ سره په مبارزه کې ده او په ورسره په ټکر کې ده، د دې د ملي امنیت شورا سلاکارانو ګډون کړی و، دا څه پیغام ورکوي؟ د دې پیغام دا ده چې دغه هیوادونه یو څه تشویش لري چې د دوی په ګاونډیتوب کې په دې منطقه کې یو سیاسي تغییر راغلی ده. دغه سیاسي تغییر کې یو حاکمیت ده چې دغه حاکمیت ممکن یو تعداد بین المللي موازین نو رعایت ونه کړي، یا اقلا تر هغه حده چې په دوی اړه لري. که دغه رعایت ونه سي، هغوی په خپل په منطقه کې ممکن تشویشونه ولري، ممکن یو تعداد دغه تشویشونه پر ځای وي. د بیلګې په توګه باندې کوم تشویشونه پر ځای کېدلی سي؟ بخښنه غواړم، ما نه اورېدم. ما ویل د بیلګې په توګه باندې کوم تشویشونه د دوی دي چې هغه پر ځای بلل کېدلی سي؟ خو په تور د مثال کې د دوی په هیواد کې ناامنی رامنځته سي، که هغه کې ترهګني وي، په هغه کې نور شیان چې هغه د افغانستان له قلمرو نه سرایت کړی وي، دا کېدلی سي. درسته طالبان ووایي چې موږ عقلا د رسمي سیاست په سطح باندې نه غواړو چې هیڅ هیواد ته زموږ له قلمرو نه کوم ضرر ورسیږي، اما کیدای سي چې ځینې ډلې، ټپلې، ګوندونه، حزبونه او یا واضح ترهګر د افغانستان له خاورې نه دا رقم استفاده وکړي چې هغه ګاونډی هیواد ځینې متاثر سي. دا څه که هغه په واقعیت کې داسې وي او یا د بهانې په شکل وي یا یوه دسیسه وي، د دغو ټولو امکانات شته. اما تر هغه وخته چې د افغانستان حکومت هغوی په رسمیت نه پیژندلی، د هغه د حل په لاره کې یا بهتره ده د هغو د مخنیوي په مورد کې د افغانستان حکومت عملا اقدامات نسي کولی. بله سمزای صاحب، اسلامی امارات د افغانستان په محوریت باندې له داسې ناستو څخه ستاینه کړې ده، څومره زموږ په ګټه دي؟ اسلامی امارات دې په رسمیت نه ده پیژندل سوی، له هر فرصت نه دوی ښه استقبال کوي او باید وکړي، د دې په خاطر چې افغانستان یو ځل بیا مطرح کیږي. ممکن د دوی به هیله دا وي
چې ممکن دغه مطرح کېدل د افغانستان د حکومت د افغانستان د دولت لپاره ممکن یو په یو شکل سره یو پول ایجاد کی چې په نهایت کې هغه د دوی په رسمیت پیژندلو وانجامیږي. اما د هغه اټکل زه نسم کولی. بله، که په ټوله کې دغه موضوع راټوله کړو، جمع بندي وکړو، د دغې ناستې ګټې د افغانستان لپاره څه دي؟ زه فکر نه کوم چې افغانستان ته دا هیڅ ګټه ولري، اما احتمال دا لري چې افغانستان ته نقص ولري. یو دا ده چې لکه چې په شروع کې ما وویلې چې د افغانستان هلته نقش نه لري، د افغانستان تقدیر چې نور هیوادونه تعیینوي په هر شکل چې وي، موږ په هغه کې نه فعال رول لرو او نه غیر فعال رول لرو. د دغه رول په نشتوالي کې زموږ تقدیر د هغو په لاس ده. یعنی یو څوک زموږ په سرنوشت باندې یا لوبې کوي سیاسي، او یا هم غواړي چې خپل سیاستونه د منطقې هیوادونه خپل سیاستونه د افغانستان د سیاست په مقابل کې پیاوړی کړي، غښتلی کړي، قوي کړي. هغوی به د خپلو منافعو دفاع کوي. د افغانستان نماینده هلته نشته چې د افغانستان د منافعو دفاع وکړي. دغه په خپله واضح ښیي چې افغانستان هیواد دولت په عمومي توګه او دغه اوسنی حکومت په خاصه توګه یعنی په دې کې نه نقش لري او نه د افغانستان د ګټو تضمین کولی سي. واضح دا ده چې هلته که نه وي د دغو تضمین نسي کولی، نو د افغانستان تقدیر به په یو بله سیاسي یا په منطقوي غونډه کې نور خلک تعینوي، چې دا د تاسف ځای دی. بله، سنځای صاحب، څنګه کولای سو دغسې پریکړو کې ځان داخل کو؟ لاره همغه ده چې نورو خلکو هم ویلي او ما هم په تکرار سره ویلي دي چې طالبانو په افغانستان باندې حاکمیت ترلاسه کړی، اما مشروعیت یې ترلاسه کړی نه دی. د افغانستان حکومت د یوې ډلې د یو حزب په انحصار کې واقع ده. دغه حکومت چې د افغانستان د حکومت ادعا کوي د افغانستان د ولس لخوا نه ده منل سوی. د دې په خاطر چې د افغانستان د ولس آواز موږ په دې مورد نه ده اورېدلې، نو ځکه د طالبانو حکومت مشروعیت نه لري. او ټول موضوع په همدغه کې ده چې په تېرو نهو لسو میاشتو کې ټول نړیوال یا په وزر یا په زری یا په اشاره یا په بل شکل سره د طالبانو ادارې ته دغه په نښه کوي چې دوی په خپل ځان په انزوا کې واقع کړی ده. او هغه دا ده چې نړیوال پروتوکولونه نه دي رعایت کړي. بیا هم هغه ضرب مثل چې ما په تکرار سره ویلی ده، دوی هم له نرخه وتلي هم له بازاره وتلي. په نړۍ کې ټول هیوادونه د نړۍ د نړیوالې ټولنې د اعضاو په توګه یو تعداد ډیپلوماتیک اصول رعایت کوي. د طالبانو حکومت ادارې یا حاکمیت تر اوسه په دغه لاره کې هیڅ قدم نه دی اخیستی. کورابت د سیاسي چارو شنونکي زمان ستانځای صاحب، له تاسو نړۍ مننه چې زموږ بلنه مو منله.